الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام من دا إمام أعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرة بيانه أو بآخرني بيان كي من دا خبرك لوا چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دری کال پٹ دعوتو کو پاغی کے باز ملگری پیدا کرو او آغا اہم ملگری پیدا کرو چه اغوی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیرا مضبوط مرست کرے وا چه پاغو کی او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نو خدیجہ رضی اللہ عنہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بیاد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دعوت بانی چکم خلق مسلمانان شناغم اوچت خلقو او اللہ سبحانہ وتعالی پاوی کدی غٹ برکتا چولو دغی اسو کسان را جمع شو دین دا دعوت شورو شو دری کارو پوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پٹ دعوت کرے داغی نباد بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخکارت داود شوروکو کلجو دا اللوی و انذر عشیرتک الاقربین دا خپل خپلوان دی ویروا تفصیل منگ بین کرو چی سنگ رسول سم شوروکڑا او دا صفا دی غرد و خطو دی طولو تے آوازو کو او پاگا ٹیم کی مشرکانو بازو بکے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لدیسی جواب ورکو چی دا غید اللہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپ غم کی شو لگی جی خپل خلق دے سلی خلاب شینو دے سلی تلیر تکلیف رسے بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا آواز اوچت کو پا مکہ کے دا حق دا او دا خبر منگو کڑے چا آواز دمر اوچت شو او دمر دا دعوت مشہور شو چے مکہ طول خبر شو لدینے چے او کس دیسے پیرا شوئے لے او غدہ دا خبری کئی اللہ سبحانہ وتعالی ما ایتونا نازیکو فصدع بیما تو امر اے پیغمبر جس وَاَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ دَ مُشْرِكَانُ نَمَخْوَالَ وَسْخَلْ كَارِ كَوَا وَسْخَ گرم كَارِ شُوروش دری کالو پورو پت داوت نووس چی دے خکارت داوت شوروش ومونگ دا بین کرو چی خکارت داوت پا مکہ کسو کالا شویرے وو کالا وو او دری پت داوت دری کالا پت داوت دا لس کالا شو او بیا دری کالا رسول سم دا مکہ خو بیا اولنی جرگه دا ابو طالب خواله تلی و دا غی تفصیل هنگ بین کرو چی دا مکی مشرکینو دا سوچ شروع کو چی سبا کو دا سره و سنگ منه کو دا دس رسی چلو کو نو با دیماو که دارا چی رازی پا دا غب جزوب ابو طالب پسی ابو طالب ولی جواب ورکو چی پا خیسته خبرو بندی اغوی غلی کرو او واپسی کرو دا غی نمخ که دا خبر تیر شیده چی ابو طالب ورطویلو چی زر دفاع کومه ده ده سوک نقصان نیشی رسوله ده ولنی جرگو چی لابو طالب خواله تلو زکی چی خوز برازی مخیطه چی دوی بیا بیا هم تلیوی ده بیان پا آخره که منگ ده خبر کردی و چی کل چی را دعوت شروش و جهری خکار دعوت مشکل مشرکانو تا ده جور شو چی بدی پسی حج را ره ناغوی چی ده پیغمبر کلار او ده حج پا ده موقع بانی وگر زید او ده خیمو تا ورغی او ده قبیلی ده مشاران و سر ملاو شو ده پلانی سر و ده آغا سر و ده سر ده خومو ده غط نقصان جور کی نو ده غیر پاره یو کومیتی که نوالا مجلس شورا مشوری ده پاره کسان را جمع کرو او دی که ده فایده ده ساتی او خیار خلق ده آغا وقت پوری او کار نکی جسو پوری مشوره نی کردی او در جاہلیت پا زمانی کی خدا او خیار خلق دی خبو او خلق دی او کم سلے چی مشوری نکی داغ پا کار کی برکت نی او اکثر دا سلے دخپلو کارونو دلاسا پا نقصان کی پریوزی دیرو خبرو کی دے ون خلی دیرو مسئلی دے جوڑی گی ولی زکی چی دا مشورہ ندکڑی دا او خیار و خلقو سرا مشورہ ندکڑی دا مشارانو سرا مشورہ ندکڑی دا علماو سرا او دید ساتی و اهم خبر کم سڑی چی زن دیر او خیار گنی دیئی قمقل او کم سڑی چی او خیاری نو دید نور دا عقلون دا زن سر شریک کئی عقل شریک کول دیتا او جتای سرین مشورا و آخری زمان دا عقل بشی استا دا عقل بشی دا دبشی دا غبشی دا دیر عقلون شریک شوی دا دینا با یو خکوری خبر روزی
نتیجه به دار وځي خو چې څوک دا وایي چې نه زیمه او زیمه نو په آخره کې دی خراب شي لکه فرعون سوی خپلو خلکو ته ما اریکم الا ما ارا زه خیمه تاسو ته هغه خبره چې ما ته ښه ښکاري یعنې مشورې مشورې به کې نشي او بلقیس چې کله د سلیمان علیه السلام خط ولیدو یا ایها الملو افتونی فی امری دغه درباریانو ته یې دا ووایي چې کوم نږدې خلک وو وایي څه مشوره راکوي څه خبره ما ته وښایي اوس څه وکړو الله سبحانه وتعالی هغه زنانه ته د اسلام توفیق ورکړو مسلمانه شو چې کله سلیمان علیه السلام خواله ورله حاصل د خبرو دا شو خبره نبی اوږدېږي چې په مشوره کې ډېر غټ خیر پروت دی او دا خبره د مکې مشرکانو ته هم پته وه ځکه چې هغو به هوښیار خلک وو اوچت خلک وو کله چې دوی ویرېدي چې دا خو به دا سړی لاړ شي او په دې حج کې به دعوت وچلی دا خو به نقصان جوړ شي راځي کینو کیناستو مشرکان کافران دا مشران او دا خبره پکې وکړه چې خبره دې ولید بن المغیره شروع کړي الولید بن المغیره دا د ده واقعې به مخکې هم راشي دا د مکې په مشرکانو کې مشر سړی دی او الله سبحانه وتعالی ولا لس زامن ورکړي یا د یو روایت مطابق د دیار لس زامن او یو په هغو کې دی خالد بن الولید رضی الله عنه او څنګه چې دا خالد بن الولید و د جسم نه او د خویونه او صفاتو نه دغشان د ده ټول زامن و نه دا لس زامن به د ده سره هر ځي ته تلو راتلو دا هی دلسه دی ډیر په یو تکبر کې مو بل مال ډیر زیاتو او د نسب نه خوچتو جرګو کې به کېناستو مشر سړی او ډیر پوه هوښیار سړی و نو هغو درته ووایي چې ولیده ته خبره شروع کړه ولید وایي صحیح ده وایي زما دا خبره یاد ساتئ تاسو ټول خو را جمع شوي چې د سړي په باره کې څه خبره کوو خو ګورې خبره یوه وکوي سبا لکه دا خبره به تاسو یو کوی او بلبله کوي هغه بلبله کوي نو خلک وایي چې دوی دروغ وایي دا ولې څومره ښکلې خبره اوله کې ورکړه چې خبره یو کول غواړي نو هغو ته یې به صحیح ده فانت فقل یو ته شروع کړه ته څه وایې دې سړي مبارک کي هغه وایي نه بل انتم فقولو تاسو شروع کړئ زه یې اورمه تاسو څه وایې زه به ګورم چې دا خبره ستاسو څنګه ده څنګه نه ده وایي صحیح ده اولنۍ مشوره دا راغله چې نقول کاهن موږ د جادوګر دی کاهن دی کوډګر دی ته څه وایې دې مبارک هغه وایي لا والله ما هو بی کاهن دا خبره هم صحیح نه ده دا سړی کاهن نه دی جادوګر نه دی کوډګر نه لقد راینا الکهان موږ لیدلي دغه خبره خو نه ده چې موږ نه دي لیدلي موږ لیدلي خو واضح دي د جادوګرانو څه طریقه ده د کوډګرو څه طریقه ده دا سړی چې دی نو نه د جادوګرانو کوډګرو هغه دمونه وایي او نه په غوټو کې پوکي کوي او دا خبره نه واوړي دا غلطه ده دا صحیح نه ده ځکه چې یو ظاهري دلیل خو پکار دی کنه چې دا سړی دمونه اچوي د جادوګرانو هغه چې څوک دوی نه پوهېږي خو دی نه وایي دی خو په فصیح عربۍ کې خبرې کوي بل دا چې په دغه غوټي نه جوړوي چې بای کې پوکي کوي نه دغه ګډې وړ کارونه کوي دی نه واوړه وایي صحیح ده دویمه خبره څه ده وایي نقول انه مجنون دا لیونی شوی دی هغه چې غلی و بیا چې کله سره اوچت کوي ما هو بې مجنون مجنون نه دی دا ټکی سب صحیح نه دی ځکه چې موږ لیونی لیدلي دي که نه دا خو ټولې دنیا لیدلي لیونی ګډوډ ګرځي ناسته پاسته د هغوی غلطه یي د هغوی خبرې د هغوی خوی د هغوی ترتیب ټول ګډوډي او دا خو اوچت انسان دی دته به څوک لیونی ووایي د هر څه برابر دي د دې خبرې نه واوړي هغوی صحیح ده بسوچې کوي فنقول شاعر دا شاعر دی دا خبره صحیح ده یو دام صحیح نه ما هو بشاعر شاعر نه دی موږ ته شعر معلوم دی موږ خو عرب خلک یو او دا چې کوم دی حج له راځي دام معروف عرب خلک دي ټول پوهېږي په شعر او شاعرۍ باندې د شعر د قافیې او د دې د اقسام او دا خو ټول هغو ته معلوم دي نو تاسو ورته څنګه وایي دا سړی شاعر دی دا خبرې خو د شاعرۍ نه دي د څه خبره وکړي چې خلک وزني خبره یي هغو ته صحیح ده نو سوچ کو به وی چې فنقول ساحر جادوګر دی لکه په سړی باندې اثر کوي سړی ځان تراړي یو کوډګری نجومی
پالګری د جدا مسله ده. یو دې جادوګر چې سړی باندې اثر کوي هغه ځان ته راکاږي و چې دا ساحر دی. ته څه وایې؟ هغه وایي ما هو بي ساحر. دا نه دی جادوګر نه دی، ځکه چې موږ ساحران لیدلي دی خو هغه شان کارونه نه کوي. ساحرانو داسې کارونه دی کوم چې دی کوي. نو بس هغه غوسه شو فما نقول نسوي. هغه دې غلی وي والله فلامي لقسمي ان لقوله لحلاوه. ده خبري يقول السمي خوجي خبري وان عليه لطلاوه او خوجي خبري دي او خيست خبري دي. وانه لمثمر اعلاه مغدق اسفله. او ده اللي خبره مثال ده دي سيوني ده جلي مزبوطي او بسانجو كي سمي ميوي او دايه ده ساتي يقول تستولتو يوهم انه ليعلو وما يعلى. ده خبري بزوروري بديسوك زورور كده نشي. فبعض الوقتون كده سرازي جي ده وليد بن مغيرة تلو ده اخواته ده رسول سم خوات اقول لك ويتلاش هتا ده خبري ورده سوي واپس راغي انه ديس نولا كسم جي ده تلو نابو جهل خوري خبيس انسانو. اگه توی منگا ما وی اعلان کرده قریش بطل پیسی را جمع که طول چنده بوکو. اگه توی ابو جهل توی دا ابو الحکم و باسل که رسول زمین که ابو جهل نوی خوده یعنی فیصلی بای کوده مشر سره وی تس با گره وڈو سر شوه دا خطا تم پتر ما تم پتر طول قریش تا پتر تا شطور که مالدار زیو مال ایسی چندی را طوله وی وی را تخکاری سلاله چی در کرده نو کډیر غریب شوی چې موږ د چاندیر ټولې کو دا ګوره د پوخانه د باطل پروسو طریقه را روانه ده. پیسی او خوړې ډوډۍ یو ته خو پلانې کاری وو سم دغه وای کجوري وته خو پیسی واغستې یو پیر چې ورو فرې دینو کوي پنځه شراله په ور کوي. دیس از ما ته چې دوه ځې ټول اول ورزم زره ټول اول ورزم ورله د رسول سم صورت هم کو او په یو منځ باندې پنځه شراله سک کار ته ضرورت پنځه مونږونه شو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. دنيا مراكة يلا وآخرة مراكة. ده بروبيغاندي ده بخاينة جي أغوتي غلقين وإذا قدو دي موايا زي بخبل ده غباني مضبوط دي سرى بلك بصري كي غيرت راوستو بيوت ده غوي جي دي كسان وطيوي وليد تيوي الوليد بن مغيره من جزمون ده طول خبري غلطي وي يتسوايا كده تسوي أغوي مالك بريد إذا سوچ كوما الله بقرآن كسوي إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر الله يسوچ يوك أندازي ولا قولا ده وليد بن مغير وبارك ده يبتني الله يتبادي سنگ أندازي ولا قولا خبره كولا نجيسي كولا فقتل كي ثم قتل كيف قدر بهذه التبعيد دبارة ثم نظر بأخوة دخو كتو كريس على سوش كي دي شيب كتا قوري قوري بيسي سرو شكي يوتو قوري بلتو قوري ثم عبس وبسر الله إذا مخرنج بدل شو التندي بالكو تريو شو كيس خبر ما هي تنرايسي سوى يسالي وباري ثم أدبر واستكبر بمخوار وده حقنا واللوي وكل الله وي لكن دلك سات مخي قورة ما توستوي كان ده مخفل وي ده خبري با زور وري كيجي خوب دي ما نسوك نيشي زور وري كيري نبي سوي فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر دمر وخيار ده بيطولو كي دو تیوی وی دیسی کارو کئی وای وی دی جادوگر دی دیسی بوای خود تفسیر مخی تکوی گو رہے پریده ایمان پا دیدی مجرد سیب جادوگر دی وی دی جادوگر دی جاء بی قول هو سحر دیسی رس خبری دی پاگی که جادو دی یفرق بین المرء و ابی لارو زوی جدا کئی و بین المرء و اخی ورور ورور جدا کئی و بین المرء و زوجته او خز و خاون جدا کی و بین المرء و عشیرته او خاندان او دا سره دیو بلن جدا کی نوی دا خبر بزور نیسی تاس و تا بیب دلیل جی خیجو کرا پلانه و پلانه و رانشی دیگر
دلی دی خبرو دلاس دولت څنګه مشوره ورکړه بس په دې خبره باندې اتفاق شو په دې خبره باندې اتفاق شو چې دا کار وکړو دې سي طریقه غوی روانه کړه چې کوم چې کوم څوک تاسو ته ښکاره کیږي نو هغه ته به تاسو وایي چې دلته یو جادوګر راښکاره شوی دی هغه ګوره داسې خبرې کوي چې په خلکو کې اختلافات پیدا کوي او نن سبا د باطل پرسو غټه خبره څه ده د حق پرسو ته ووایي دوی اختلافات پیدا کوي پلار او پلار دوی جدا کړو زوی پلار او زوی دوی جدا کړو ورور او ورور دوی جدا کړو نو ښځه او خاوند دوی جدا کړو دغم خادې نه به تا خراب کړي هر څه نه به دې خراب کړي دا خبرې هغوی هم کولې دا کار چې کله شروع شو په دې ټولو کې غټه ذمواري چې چله دې خبرې اخیستې وه هغه و ابولهب ابولهب ما له به غټه ذمواري راکړي نو هغه به ګرځېدو په رسول سم پسې شاته د حج په دې موسم کې چې رسول سم به چېرته روان و دی او به شاته روان و لا تطیعوه خبره ول ولمنئ فانه صابئ کذاب د دې دین نشته ګوره دروغجن سړی دی نه مذهب شته او نه دین شته شاته پسې ګرځېدو رسول سم به دعوت ورکړو دوو کسانو ته چې به راووتو دوی به ورننوتو خبره ول ونمنئ ور تر دې چې دې غټو غټو میلو ته پسې لاړ د عکاظ میله د ذی المجاز میله د هغه بازارونه به لګېدو په هغه وخت کې دې میلو ته پسې لاړ اولته هم دا خبرې وکړي دا ګورې د دوی دین نشتی موږ یې پېژنو زما واره دی وایې دې خبرې به ډېر اثر کو وایي زما څه دی زما خپل واره یې زه پېژنم کنه تاسو څه له په ده باندې دوکه کېږئ او سبحان الله که دوی هر څه وکړي یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم دوی غواړي چې دا رڼا د دین د پخپلو پکو باندې مړه کړي ويأبى الله إلا أن يتم نوره أو اللهم دا خبرة لازم كريدة زبد دي الدين دارنا لازم پورا كوما والله متم نوره أو الله پورا كون كيدي دارنا دي الدين ولو كره الكافرون اگر كافران بدگاني بدي ماني سن نكيدو قلتا دوی سي چلو كدار دوی گورا دي توس دوی سو چنشتي يعني دوی دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مشهوري کله چې د حج نه خلک واپس لاړو د عربو چې څومره علاقي دي هلته دا خبر ورسېدو چې په مکه کې یو سړی راوتی دی او مکې واله وایي چې جادوګر دی نو بیا ډېرو پکې دا سوچوکو چېرې دی په جادوګري کې نه راځي چې ګورو یې دا خبره یو سبب شو د هغوی په هدایت کې رالو په رسول سم پسې نه جادوګر وینو څنګه کېناستو متاثره شو دي انشاءالله مخکې به څو واقعې چې تاسو ته بیان یې کوم کوشش هغوی ډېر وکړو ناشنا ناشنا طریقی استعمال کړي یو پیر دې شو چې د قریش د مشران را جمع شو ټول اشراف قریش کم مشران دي د نور د ډوبېدو نه بعد د کعبه په خوا کې یو بل سره مشوره وکړه بې خپل یو هلک ولېږو چې لاړ شي دغه سړي ته آواز وکړي رسول سم یادو چې ته راشه موږ تا سره خبرې کوو دا کسې په رسول سم پسې ورغی ورته ووایي چې ستا د قوم مشران را جمع شوي ليكلموك تا تسوي رسول صلى الله عليه وسلم شو چې د کیدې شي متاثر شي د دې دعوتنا ستپوس بکې اسلام کې رسنا کو نغړي زر راغې چې کله رسول صلى الله عليه وسلم راغې یا محمد صلى الله عليه وسلم وی دا خبر غوته ته پته ده کمی خبرې چې ته شروع کړې دي د ګوره په عرب کې چا نه لیکلې دې غوته ته پته ده لقد شتمت الآباء پلار نیکه خو دې زموږ ټول وکنځل زموږ دین کې دې عیب را وویستو موږ ته قمقلان وې وشتمت الالهه بوتانو ته دې کنځلې وکړې زموږ معبودانو ته دې کنځلې وکړې وفرقت الجماعه او دا خلک دې ټول جدا جدا کړو تس نس دې کړو خلک دا قریش څومره مزدار څومره یو خلک کړو هر څه برابر خو چې ته راغې نو دا هر څه ته اورال کړو نو موږ ته ښه په آرام خبره کوو او زموږ دې خبره کوې سوچ کوه که چېرته ستا اراده دې ته وي چې زه مال جمع کوم او شهرت غواړي چې مال بیا ډېر وګټي موږ به دله مال لا جمع کړو مال څه شی خو د مال جمع کولو لپاره ته اوس دومره غټ دغه کې چې زموږ هغه بوتان زموږ پلار نیکه هغه ټول دي چې دې ختم کړو چې دا نه پوهېدو موږ به دله مال لا جمع کړو کنه او که چېرته ستا دې ته اراده وي چې مشرتیا غواړي چې په دې مکه کې ته مشر شي موږ به دې مشر کړو که ته باچایي غواړي موږ به دې باچا کړو
او درته وایو که بل پرست چې ته په تا باندې پیری یا لیونتوب وي او تا سره د علاج پیسې نه وي، موږ به پیسې راځم کو تاله به علاج وکړو، د دې خبرو نه خو به خلاص شي. او که چېرته یو جنۍ دې لیدلی ښایسته او هغه واده کول غواړي، نو موږ ته سبا خبر وکړو، موږ به درته دا جنۍ ووایو که نه. خو دا کمې خبرې چې ته کوې نو دا پرېږده. رسول صلی الله علیه وسلم ته تاسو خبره ختمه کړه، ویو موږ ختمه کړه، نو بیا واورئ. ما بي ما تقولون، دا څومره خبرې تاسو وکړي دا ټولو ته زما ضرورت نشته، دا ټول درور دي. ما جئتكم بما جئتكم به، وي زه دې دپاره په تاسو پسې نه یم راغلی او نه د دعوت دې دپاره کوم چې اطلبو اموالکم، ستاسو مالونه غواړم. ولا الشرف فيكم او نزف سم شرفيا غواړم، ولا الملك عليكم نبا چاہی غواړم پتا سبانی، مگر الله سبحانه وتعالى زر علی گلیما تاسو ته پیغمبر، وانزل علی کتابا او پا مبانی کتاب نازل کرده، وامرنی ان اکون لکم بشیرا ونذیرا، او دیرہ تیویلی دی چی تر دوید پارا زیر ورکون کی او یر ورکون کی، کتاسو دا خبر زمان منی یو سیدہ کنی منی هم سیدہ اللہ سبحانہ وتعالی بتوصر حساب کتاب کی. دنن سبا ازد جی گورے کم خبر کوم، دنن سبا واقع حال سر بے تطبیق کو گورے، نن سبا ہم دا حق پرس و بارے کی دعوی لکی دا چی کم لگیا دیو دا پیسو دا پارا لگیا دی، دا لگیا دی دا مشارتیا دا پارا، دا لگیا دی دا مشورتیا دا پارا، زان مشوری وی نور سنیش زکوی ناشنا ناشنا خبری شروع کلے، دا شان خبری پا وقتی شوی. یو بل ناشنا واقعا پا دیغا ورزو کی چه قریش را جمع شو، اول گور گوری دوی دیسی اٹیک نکو چه ظلمی شروع کو داریک ظلم، مطلب آغا ظلم چه دا صحابه کرام وانی چه کم ظلم کرده با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اول مشوری دیری کردی دی، دیر کوششونه کردی دی چه دعوت دی بس طریقه و دره، انشاءاللہ زلط بے بیانو ما چه دوی کم کم طریقه استعمال کرده. بیا دوی را جمع شو لامشاران خپلو که دوی چه تاسو که چه کم سڑه پا جادو بانی خپویگی، پا کودو منترو بانی خپویگی، پا شایره خپویگی، پا دقی سڑی پسی دی ورشی دا چه منگه تس نسکر گوی، او زمانگ اغا پلار نکی چی رینو اغا دا وکنزل، او زمانگ اغا معبودانو تا کنزلی که دا که دا که دی طولوی چه ما نعلم احدا غیر عطبه، عطبه بن ربیعان الاو من تا بلسی چه بخیار سڑی نخ کر جاب دیشنو دا دن خپویگی، دی خپویگی. و تیوی ابو الولید، اگر کنیت ابو الولیدو دا عطبہ وی تا دیر پا ارشوی اگر سید ازا شو لار عطبہ پا اگر پس وی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زی خبرکم تیوری اگر بلکل اورو وی تا غوری کابداللہ غورو دم دا باتی القرصی و طریقہ دا غر ایر ناشنا طریقہ عبداللہ پلاری و ترائیات کو تغوريك عبد الله ورو رسول صلى الله عليه وسلم بيوتي تغوريك عبد المطلب ورو رسول صلى الله عليه وسلم غلي ناس بيوت داوي ويقول كتداوي استاذ بلار تانا ورو استاذ ترون تانا وردي استاذ نيكا ورو ندوخهم دتك بوتانو بندقي كري دا تجوزي خبريكي نبي اخصام تلاقي تلاقونا وري گوروی منگ دیتا خب آرام نصیحت کو منگ تا نخراپو خودو مردنا کم کار چی تا شروع کرده فرقت جماعتنا دا خبر با دوی بار بار کولا وی منگ دی طول ٹکڑی ٹکڑی کرو حالانکہ پیغمبر نیل ٹکڑی ٹکڑی کری گوری پیغمبر خو حق بیان کو کدوی قبول کرده جو طول بیو شیع وی کرده ٹکڑی خود دوی شروع کرده دا خلق منتوی تا سو اختلافات جوڑی دا قرآن و حدیث کو اختلاف ختمی فیوزی که دیر فرقو والا دی دی قسم قسم رائی دی سوک زمان پلانے مشر دی بلی زمان پلانے مشر دی راشی کینو دی قرآن و حدیث با دسترخان بانی چی سمر مسئلی دیتے روا چوا دی که حل کوتا گور یا طول خلقی اوکی که نہیں اوکی کچیزا پیوزی کی بیانو کما یو مسئلہ بیان کما دا غیب پا خلاف پانی خلق را پاسی من دا خبری نمانو دا دا وابیانو دیو دا دیسی دا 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 اختلاف مانی را جول کرده اختلاف دقس لی جول کو کم چه قرآن و حدیث و نمانو رسول صلیم اختلافات گوره نیدی شروع کرده خودوی با دا خبر بار بار کوله وی منگ طول دی تکری تکری کو
بیا وتوی وی فضحتنا فی العرب عرب تیری منگ و شرمولو منگ سمر مشهورو دی کعبی خزمت پا منگ کو دی حجیان و خزمت منگ کرده تا منگ پا شرمولو و شرمولو و طول عرب دا خبر کئی چی پا قریش کی یو الک پیدا شده چا قد جادوگر ده نو بس منگ دی انتظار کو چی کل با دا عرب پا منگ بانی حمله که و منگ بخط مجتا دا ناس استاد الناس تاجر کمی خبری شروع کری دیگن نو من با دید الناس ختمی کو بیا و داخم دا نصیحتو کو یه گروه زده پس راقل موتا یواسی کو مال دی پکار دی من با دید راجم کو کن دلی دنیا پرس سلی و دا کچه سلی سوچون کچه نا دلی دیر مند چیو مال پوری مند ہوئے اتا پتنی چی درہ بیتا خود اسمانونو سر تر مال غم وڑے مال دی پکار خیسته جنی دی کتری منگ بیدر او گوارو دی جا طول خبر ختم کلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فارغا شوی دی توی دا دعوت طریقہ او حکمت دا اس مشر دی دی سا عام سڑے نی دا عطب بن ربیع دا خبر بلازی موری دی تا با خوگی گدی خوگی نیک دی با خبر خورا نی نیزا منگ دا باز با ورود آنگی سپنگیری تا با شورو کن آگا سپنگیری غریب بدیسی کی چی تو ایک دا دعوت طریقہ دا مشر سڑے بای پا علاقہ کی دا غب عزتی دا خلقو پا مخ کی دے با پا طول دک مجلس کی پا غب سپاس درشن چی بیدتی علیمی بیدتی علیم دے با دا دا مقتدیانو پا مخ کی نبی عزت کی گو رہے دی خلقو پا زرونو کی دا غد پارا مقام دے یو سڑے پہ یو کیلی کی سلویخ کالا شل کالا لس کالا امام دے آلتا فتوی ورکی تا پس ایزی در طول خلقو پا مخ کے پا جماعت کے پاسی شرمائی دار کمزی طریقہ ہے لار سے کور دا کینا ہو سرا خبر ہو سرو کہ وستا دا طریقہ غلطا ہے خدا طریقہ نیچ تا پا جماعت کے پاسی پا بازارون کے پاسی چگے ہوئے پلا رو کسو کی دا دعوت طریقہ ازدکی بیا دعوت کوئی رسول اللہ صلی او خوات پتر چی سور کافر دے سور مخلا بیم چی دے مسلمان دے دعوت ورکو لگر ور شوی گنا دا سور کافر دے چی کل خبری پور خدا خبری سمر دے این انسان وینو دے خوکتی ما سر دیو سرائی کینی او ما تدیوی چی کپیسو تری زوری دی چی مندر در آور ما با پاٹی ما غیر دومر سخت جواب برکنی تا تجد دومر کچخ کارو دیر پیسو دا پارا دیگی زیر خزیر پار لیگیم تا طول خبر رسول حضر مواوری دی بیاو تی ابو الولید خبر ختم شو تا خویاو ختم شو دا اگو سر نور سو اس گور پکار داوا چی دد دلائلو پا مقابل کی ابو الولید دد دلائل پیش کرے وی خبر خودی سے ختم دا کیا اللہ آرور توی وی منگ دی وشر مولو عرب بسوی ستا دلائس با منگ خرابی گو بیاو توی کمال تی پکاری چی درکو کجنی غواری چی دل رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر ختم ہوئی ختم ہوئی بیا زمان دیتا گو کی رسیم چی مستای دا گو گی خود اگو یہ وائے بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم ابو الولید توید آورا گو رہے تنزیل من الرحمن الرحیم كتاب فصلت آيات قرآنا عربيا هذه وآياتنا خوة زهدي كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا يعني ويورا عربي جبل كده ويورا فبلا جب كم نجتاسو بنفوه هذا سورة فصلت دا ناشنا آياتنا ودا عجبا آياتنا التلاوت كيدو دا رسول صلى الله عليه وسلم ده خلی مبارکی نراوتو مخی تراوانو چکر دقا آیت تراو رسید مخی اللہ سبحانه وتعالی دقا آیت که مخی وی فا این اعرضو کچرت دا مشرکان مخواری پیغمبرتانا فقل نتورتو آیا انذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود نورتو ہے چی یرو متاسو دی سی عذاب نا لکہ سنگ عذاب چی پا سمودیانو پا عدیانو را گرے خدوی تو خدا واقعی معلومی ہوئے کنا نا خدوی اوریدلی چی سنگ غدا خبر اکڑا عطب پاسی رو در رسول سم پا دی خلب بانی لاس کی خو
وي دي خپل ولي ته وګوره او دي ته وګوره دي ته غلی شه بس نور. نو کور ته چې لاړنو بیا په دې کسانو پسې واپس ونه راغه چا چې لېږلی وو په هغو پسې لاړنه. ابو جهل پاسد خبر شو چې سړی د هغه ځینه ډایرک چېرته تللی دی او خپل کور ته تللی وي. والله يا معشر قريش، يا معشر قريش، بالله من قسم يا قريش والو ما دخاري تي عتبة أستاذ الناس نوتو أو ده محمد صلى الله عليه وسلم دوري بيخو خشيلي ده لك ده خبر ده بخان روان دودو ده وده كجورو ده وده قسي نسا نيوي نيدي وده دوري نمتأثير شو. ده خبر أبو جهل تي ده طولو مشرانو تو کړه کوم چې پاټیم باندې ناشو بس به اتفاق وکړو چې راځي په دې سړي پسې ورځو په عتبه پسې پسې ورلو ورې ورته وټکه وروته. ابو جهل ورته ډایرک شروع کوي والله یا عتبه ما جئناك الا انك صبوت موږ تا پسې دې دپاره راغلو چې لاسنیو درته وکړو دین دې پرېښودو ګډوډ چې اوس ګوره دې لاسنی ویلی هم نه دي خود دی چې دا سړی په غیرت کې راولي او دی چې خرابوي موږ تا پسې رالو لږې چې موږ خبر شوي چې د هغه دا خبرې دې ډېرې خوښې شوې او بله دا چې که ډوډۍ دومره نهرې ده موږ به دله سره جمع کړو ته د هغې څو وړې ډوډۍ ته تللاړې خراب شوې. دا خبرې چې ته وکړې نو هغه غوسه شو قسم یې وخوړو چې زه به تاسو کې د هیچ چا سره خبرې نه کوم او ته به په دې خبرو خپه شوې چې زه دې سره یم تاسو ته پته لري چې زما څومره مال دی ښه مالدار یم زه نه د چا د روټونه متاثره کېږم او نه هغه مالې سره روټۍ راکړي دا حقیقت دی. خو کله چې زه په هغه پسې ورغلم فاجابني بشيء ما اوږدې اوږدې خبرې وکړې هغه مالې جواب راکړو والله ما هو بسحر ولا بشعر ولا کهانه لکن خبرې چې هغه وکړې نو زه درته په الله قسم خورم چې نه د لیونو خبرې دي نه د جادوګرانو دي نه د کوټګرو دي او نه د شاعرانو دي خو ما ولا خوله بنده کړه او مو تدوي چې نور غلی شه ځکه چې دغه سړی دروغجن نه دی او چې څه وي نو هغه رښتیا وي نو زه ویرېدم دې چې عذاب راشي موږ ټول به ګورې تباه شو بیا صرف دغه کار شوی دی. په یو روایت کې دا راځي چې کله د ابوالورید راووتو دغه د رسول صلی الله علیه وسلم د خوا نه نو دا مشران پسې راغلو اواز ورته وکړو ما وراءک یا ابوالولید څه چل وشي. ابوالولید دسې غلی غلی روان هغه ورته ورایي زما خبره وي دغه ده چې څه ناشنا خبرې مې واورېدې وي داسې خبرې ما چې ده په ژوند کې نه دي اورېدلي. یا معشر قریش اطیعونی واجعلوها بی زه دله مشوره درکوم او زما خبره ومنئ ګورئ په دې کې ستاسو کامیابي ده او که دا نه منئ دې کې ستاسو بیا تباهي ده. هغه ورته ابوالولید ته څه وي دا سړی پرېږدئ چې څه کوي کوي دی د ده د لار نوره مخې ته مه نیسئ. قبل پرز چا مړ کو زمونږ هم دغه پکار ده که چا مړ کو زمونږ دغه پکار ده خو چا مړ کو بل سړی به وکړي موږ به بدنام نه شو او که دا سړی زورور شو سباله او باچایي ده ته میلاو شو عزت نو د ده عزت زمونږ عزت دی د ده باچایي زمونږ باچایي موږ ورسره ملګري شو چې مو ستا سره کیو. خو اوس درته دومره ووایو چې د دې سړي نه لاس واخلئ دی پرېږدئ چې څه کوي هغه دې کوي. دا عتبه بن ربيعه ښه په مشرکانو کې هوښیار سړی و خو دې دومره متاثره شو د رسول صلی الله علیه وسلم دغه تلاوت نه د الله سبحانه وتعالی د خبرو نه او چې تاسو سوچ وکړئ یو څو نصیحتونه په دې ټین کې یو د قرآن موږ بار بار وایو په موږ چې دې اثر نه کړ څنګه چې په عتبه کړی وره دې ته سوچ دی هغه داسې وګڼله چې د عذاب په موږ ډلې راغی او موږ د قرآن روایو سحر ماښام وایو په مخه وایو ښکلولو خو موږ سم مشینان یو زموږ د خلکو قرآن دومره ښکلی او دا غلاف ولا جوړ کړه او بره کېده او دیسې او دغه دا خبرې خو هیڅوک پرې نه پوهېږي چې دې کې دننه څه دي. الله وایي څه غواړي زموږ نه دا قرآن به وایي حرام کوي دا قرآن به وایي شرک کوي دا قرآن به وایي د الله نه مني دا قرآن به وی جون د انګریزانو په طریقه دی دا قرآن بل ولی جون د هندوانو په طریقه دی قرآن څه تبدیلي راوستې زما استاد په ژوند کې او عتبه دومره زر پوه شو. دې کې دویمه فایده هغه دا ده چې دا بعض خلک وایي چې د امتیانو مثال داسې دی لکه ماشومانان د قرآن مثال داسې دی لکه غټه غوښه او ماشوم چې غټه غوښه وخوري نو په خېټه
در لازی نداره چی عوام بده قرآن درسونو تنکینی دوی نبویی پا قرآن بانی قرآن در مولیانو در پاره ترجمه تفسیر در مولیانو در پاره عوامو در پاره تاویلی ماویلی دی قشی دی منگل تطلیو دیسی وشو منگل تطلیو دیسی وشو آل تا پلانی سیب رحمت اللہ علی دوی دل تا پلانی سیب رحمت اللہ علی خوب بولی دو عوام بده خبری اولی قرآن لبلا سنولی حدیث لبلا سنولی زکی چی دوی بی نبویی منگوی دا خبر که چی مسلمان بی نبویی دا مشرک بی دا غیر پوش عطبه بی پوش نیچی مسلمان کوششو کی محنتو که آبا نبویی اصوائی کوششو و محنتو کی خلاص بکی نبویی دیر بی بکی پوشی والحمدلله خوازی ها کتاب دی کتاب فصلت آیات اللہوی ماول آیتون خوازی ها کری بی اصلاح بی پوی دیش اللہ سبحانه وتعالی دی منگا قرآن بانی پوکی داد اگوی طریقی وی رسول اللہ علیہ وسلم بے پدی طریقو بانی یارو اوزید اوستا مختصر یوسو طریقی دا اگوی بیانو من چی پدی طریقو سر باگوی دا رسول اللہ علیہ وسلم دا دعوت مقابلہ کولا اولا نی پر رسول اللہ علیہ وسلم پوری مزاق کولا داد اگوی گٹ طریقہ وی شراش پدی سلی پوری بخان تو دیتا با بسپک نظر گور دے با دا خپل دعوت پری دی تنگ بشی او دا اسم دا باطل پرسو طریقہ ری چی پا حق پرسو پوری خان دی اگو پوری ٹوغی کئی خواب پا دی بانی دا خپل ما شمانانی مدد کری اگوی بان پا دی مسلمانانو پوری خان دل او پا اگو که مسلمانان کم زوری روان درسونی که بتاسو آوری چی خب انتہا کم زوری كلا بيداوي وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إيه أنت شو يجي بتابعني وحي راغد إتاتا وي تلي وني لي وني وي ده دليلهم ده بدي باني جي رسول صلى الله عليه وسلم لا سم صبر وركره أعزكوت الله دويلي دي في سورة القلم كي فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت ويصبر بكي يقول الله خبرت تشتت ما يولى بشان كارونا كي يقول أغي يونس عليه السلام الصبر نوكل الله خبرت لا داري كشتي توخت رسول صلى الله عليه وسلم فاصبر لحكم ربك وبلزك وتعالى سوي فاصبر وما صبرك إلا بالله صبر كواهد صبر من الله نبارك إيش خبرنا دي خبره سوى الرسول صلى الله عليه وسلم دا خبري چي دا الله مرست ني أو صبر ني دا خور سره لونه كي پرشتيا چي دا وازون الار طرف نكيگي إنك لمجنون كلبه بي وقال الكافرون هذا ساحر كذاب جادوگر دے در اغجن سڑے دے وَإِيَّ كَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لما سمعوا الذكر اللہو انہی جدید جدو تاو خواہی پا دے خپلو سترگو مانے رسول سمتے جبائی دے سوکا دور سترگی بائی جروستے جلاشا پا دے بے وے رو سقا مقلان تا حق برسی رے و پا دے رے جسترگی بائی جرو باسی دادا باطل پرسو پوخانی طریقہ دا ٹوپک راغستا تماچ راغستا تورا راغستا پتانکی کیس کول حکومت لبا دی ورکو کیس با دبانی جوڑ کو دالاقین با دی او باسو سترگی بخواه غلقی کن غلقی مل با دی کو خاندان بدل دیسی کو دا پوخانی طریقی ہے او دا مطیم الحمدللہ دا باطل پرسو را طول از مایل شوی دی ام منتا معلوم ایباو کی سمر زور دا باطل پرسو خدا سیاق طریقہ تا با یری دیسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی بیر سرگی سی روی ستی پھر خبرو خبرو کی اتا سوی سی روی حق پرس او بید حق پرس امام یا روی عام حق پرس ہم لے اخو دا حق پرس امام دے اخو دا مجاہدین و امام دے اخو دا صابران و خلق و امام دے اپا دی معمولی خبر مانتا سنگی یا روی اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی سوی اِنَّ الَّذِينَ أَجْرَمُوا كَانُوا مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا يَضْحَكُونَ خاندل بے پدی مومنانوں پوری دی مجرمان وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتْغَامَزُونَ او کلچ بدا مؤمنان تیریدو پا لاروا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتیریدو دی بے یوں بلتا پسترگو کی اشاری کولو خاندل بے اگو رو تکن آگا چویز پیغمبر ماغا جانوان دے اگو رد دے من اللہ علیہ من بین رد دا سڑا اللہ پیغمبر کو رچ روان دے
صرف ده بيغمبرتها ملاو شو نور خلق طول باتي شو او زكا يو روايك دي سرادي جي رسول الله سلم تير شو ابو جهل ابو سفيان دو ناس دادوانا دل لك وليوا ناس رسول الله سلم بدغة رباني تير شو ابو جهل وي هذا نبيكم وي داغ استاذ بيغمبر دوي وي خندل مزاقيكم او ابو سفيان مدقش خبريك چیلے بلا دے پیغمبر کے دو دن غزورور خلقوم ہو دن مالدار خلقوم ابو جہل بید آگی پر جواب کی سوئی یارو این اشنا خبر دارے جب دی سپنگیرو کی ایلے بلا دا پیغمبر تیاو دا نبوت دے الکتا ملاوی ولی من کی خیار خلق نیشتی سا دن خو خیار و خیار خلق شتی من سر او دا خبری کولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیتنگو دا دا اوی طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسراغے وأما أنت يا أبا الحكم أبو الحكم وإذا ما يخبره تغوك ولوك أبو جهل تيوي قال لا لدى قسم خرمتي لك بخاندي أو دير بجاري خلق سبروك لك بخاندي أو دير بجاري أغو دير وراء دير بدا خبر دوك أغو بدا كروغة دو بطا بلك فنجدي ورزوك بستا بطا بلك إشارة السبر يو جنگ روان دي يوم الفرقان كلا سرطنا من جدا نكون تاتو من خنده وخايو کو جسیب دا ورز رایش اللہ سعطا دا خبر پا قرآن کم کری دا چی دوی بدیس خاندل و اذا رأوک ایتخیذونک الا حزوا اے پیغمبر دوی چی کل تاوینی تلار روانی پا لار روانی نتا پوری خاندی او سوی اهذا الذی بعث اللہ رسولا دادا اللہ چی را لگل ان کاد لیضلنا عن آلیہتنا دیس لی گره من گمراہ کولو خواه لولا ان صبرنا خو شکر دے چھ من مقبل دین مضبوط پاتے شو یعنی دی سڑی من گڑ وڑ کولو او دا دلیل لری دی بقما قلتیا غانی یو طرف تا سوئے چھ دا عمر کم دے نچی دے کم عمر تا سو نجدے وی چاڑا ولی وی خو تا سو نپوئے گئی کنا دا بخبرو کی زور دے زان تا او خیار وائے بے پخپلو ان کاد لے یو دلو نا ان آلی حتینا نجدے وی چھ من گیڑا ولی او خو من زان مضبوط کو مطرح چھ دا رسول سن بخبرو کی سرے اثر دے نجدی و جدی یاد والے نیو طریقہ سشوا خنداغانی کول مزاق کول دویم طریقہ دا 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 رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوشش بے کول چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم و شرمائی کوشش کئی چی دا دا دین بدنام کی کوشش کئی چی دا اسلام بدنام کی دا قرآن بدنام کی خلقو تے پا غلط طریقہ بانی پیش کی دا اسم دا باطل پرسو طریقہ دا سبیوی اساطیر الاولین اکتتبہا کسی دا پخانو خلقو شروع کری دا اسوی کو لگی کی زکا ویدن لکل نورزی دا اس گورا بدنامی حق پا غلط طریقی سرے پیش کے اساطیر الاولین اکتتبہا ان هذا الا افکون افترا دا دروغ دی چی دا جوڑ کری دا زان نے جوڑ کری خوز که سوک پسی رپاسی و توی زان نسن جو کردی اغلا خونه دی کل ورزی و نولویل ورزی نسیوی وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ نور خلقون وی ده سر بده کار کی دیوی اغوی ولی لکی اغوی ولی جوڑی اوی ده بیانه ده دوی مطریقه شوا یعنی کوشش کول ده بدنامه ولو دره مطریقه ده اغوی داوا ده قرآن پا مقابله که خلقو ده قسی کوئی ورازی من بده قرآن مقابله که و بده که ناشنا قصه النظر ابن الحارث دم دیر پوه سره با قریش کی دیو پیر پاسی دو قریش تیویو یا معشر قریش یا قریش یانو والله لقد نزل بكم امر تاسو بانی دیس خبر را غلی دا کنائی چی غٹ مصیبت دی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا تاسو کی اوڑی که لکو وو کنو تاسو کی لوی شوی دے کناغو یو من کی لوی شوی تاسو بخبل اس طرق لیدر نو دے و یو من لیدر پا تاسو طول کی دے رشتین او کنو اگو یو رشتین او پا تاسو طول کی امانتگر سڑے دا او کنو اگو یو دا امانتگر نوی کل چی پا گیر کی سپنوالی اولا کی دونو دروغ شروع کرو پا زوانے کی دروغ ندیوی لی پا زوانے کی دا خیانت ندے کرے او چی پا گیر کی سپنوالی کی دونو بیا دروغ ہوئی دے پا دیو مرکزان شرمائی سی چلو کی دا خبر رٹنگی کی دا گڑی وڑی موائی ہوئی اگر ختمی گئی نور دعوت دے النظر بن الحارث دا طول دمو خیار دی خو گورا اللہ ہر چال توفیق نور کی دا حق دا قبل ہو رہا دا بازو خلقو تا ملاوش
نو تاسو د پته ده چې د سره کوم خبري قلتم ساحر تاسو جادوګر والله ما هو بساحر جادوګر نه لري منګ جادوګر قلتم کاه تاسو دا کوډګر دي منتري وي لا والله ما هو بکاه منګ دا هر سری دي تاسو شاعر دي لا والله ما هو بشاعر شاعر نه لري منګ دا هر سری دي نه لې ونه لري او دې شي کار وکي زماته استاد نصيحت ته وي اي قريش مشرانو خپل سبندوبس روان کې ګنه دا سره درنه هر څه وړي غره به شي چې وکړو بیا لړ یو لقیته او الته د فارس ملک بچیان چې کوم تیر شي دا وي قصې زده کړې لکه دا وي او بچا تیر شي رستم او یو بچا تیر شي اسفنديار دا د فرس پوخانی بچیان تیر شي نو دم دغه دوه بچیانو اقیسی او غواقی اگه یادی کری چی کل واپس راگه مکیتا نو چی کمزی که برسول صلی اللہ علیہ وسلم بیانو کو خبری بکره داگه نباد بدا قیستر و آغسته در رستم و دسپندیار نن سبام کره در قرآن و حدیث مقابله با قیسیو کی دیدم چی در سوچ کره تبا سوچت این بیان که قرآن و حدیث چی داغذی نوزی ده براش لمنگ مشران و زمنگ پلانه و پلانه بزرگ و پلانه ولی الله و پلانه علیه الرحمه و پلانه داو داو دا فیزی بشوری یعنی که قرآن و حدیث پر مقابله که تقیصه بینه داغی صحیح جواب بکن وز دوی تو گوره اگه دا خبری کهی چی پر مشرکانو بانی اثر کهی او دا زوان شیر دا رستم و دا سفندیار قیصه کهی سمره کا مقلاج حدیدا مطلب دې جره قصې دیم جوړي راشه موږ هم قصې جوړو یو کار به یو شر روان بعض روایتونه کې دار ازي چې دې نه درسي چې وکړو لړ او دمی واغستي دمی په پیسو بالکل واغستي او رندې خزي واغستي چې هغه به شپې کولې د خلکو سره دا ټولې په پیسو باندې واغستي او به دې چې وکړو چې کله به ته پته ولګېدا چې یو کس متاثر شوی دی د دې پیغمبر نه نو دی وی زنانه ته وی وستا کار وسدارې چې ته دغه خواله ورشه دغه سره شپې تیروه هغه له خوراک ورکوه هغه له څښاک ورکوه سندری وایا ګډېګا چې دې د اسلام نه واپس راوړي او دا طریقه وسوم د باطل پر رسول که چېرته یو ځوان متاثر کیږي د علماو نه نو دوی ته به وایي د علماو سره سره کښېني دا خو تنګ نظر واله دي ته ګوره ډاکټر یې ته ګوره انجینیر یې ته په یونیورسټۍ کې ته پلاني پلاني ته د علماو سره کښېني ته د ګیره والا سره کښېني ته اوس په موبایل کې بیانونه ساتي ته په انټرنیټ کې پروګرامونه دیني ګورې د هغې په بدل کې به تاله بل څه درکړي هغه بل څه به دې تبه وبرباد کړي نو دغه شان دام د دوی طریقه وه ښه یوه طریقه یې دا وه دا یم ناشنا طریقه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لږ وی راځي چې دې لږ نرم کو دی چې جل کو نرم کو الله سو ودو لو تدهن فيدهنون پیغمبر وی دې وی چې تل نرم شي دوی زرم نرمي کوي دا دوی زور ور نه دي غواړي دې چې تل نرم شي مشورې وکړه امام ابن جرير او طبراني دا روایت راوړي چې دې مشرکین ټول مشوره وکړه او بیا ورلو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم په شاوخه کعبه نه طواف کو او مخي تسوق ورلو الاسود ابن المطلب ابن اسد ابن عبد العزة دا اسود ورغي مخي الوليد ابن المغيرة دا ورغي امي ابن خلف دا ورغي عاص ابن وائل ودا سلور كسان ورلو سلور ونسدي مشاران كسان دي رسول الله صلى الله عليه وسلم توافقوا ويدروا ويمون دسر خبركم ويسا خبرك ويهلوم فلنعبد ما تعبد وتعبد ما نعبد سلام ورس اختلی جو کړی دا خطه زمون دي بوتانو کرنا کر بندگی کو مو مستاد معبود د ته چي ادي د الله ز بندگی وکم فنشترك نحن وانت في الامر لمن مشركان شو کچر ته ستاد کار غوري یومن گم دا غوره کارو کو کچر ته زمون دا غوري نو تام غوره کارو کو او تینا خبر روانه روان ز سیدا وی دې کار بکو چ یو کال به موږ ستاسو بندګي کو یو کال ته زموږ د دې کو نه نو بیا صحیح ده یو کال به موږ ته زموږ د دې معبودانو بندګي کو دوه کال به موږ ستاسو دې کو خو دې خبره کې لکه سره ولا نرمي الله ایتونه نازل کړو قل یا ایها الكافرون
لا أعبد ما تعبدون قسم باي لانو توقي جيكوري سيدة دغبوتانو بندقي نكو لكم جيتاسو بندقي كوي داد مسلمان تاريخنا داد مسلمان شان ده لأن سباهم دا باز كوشيش كي او زمان باقي تجربة دي رزاكي جي كسان رسر رابطيو كي او خبر رواد بدي خوكي خبري خود غرائج لك لك مطلب سره يعني لك خبري تاسو پري لك ما يبعنو يو لك يو منك پريدو گزارة بسي روان بي حق تاسو پتكو حق منك پتكو خدا دي جي عوام چرت خبا نش عوام با نخبا كو ملك والا قوال با نخبا كو نور سحق توخرا سبزو خرم كنا دا خلق دي جي يرينيش تي ني دين و مذهب شتي زکه چې څوک خپل دین او مذهب باندې مضبوطی کنه هغه د چا د پاره خپل دین او خپل مذهب دا نه پرېږدي الله سبحانه وتعالی موږ به دین باندې مضبوط ساتي یو طریقه دا و د مقابلې چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه به معجزې غوښتي زه که ته پیغمبر یې جو د غرونه د سرو زرو که کنه که ته پیغمبر یې داسې وکړه او که ته داسې وکړه داسې وکړه دا هم ټول دروغ به وي نه یې منله الله څه وایي اقتربت الساعة وانشق القمر الله وایي سپوږمۍ څو ټوکړې شوه دوه دا هم دوی ویلي وو وایي که ته په رښتیا پیغمبر یې دا سپوږمۍ دوه ټوکړې کړې دوه ټوکړې یې ټول ولیدلې ده او تاریخ لیکلی شوی تاریخ په هند کې د هند زوړ تاریخ روانی په کتابونو کې دا اوس هم لیکلي دي چې یو وخت کې داسې چل شوی و چې سپوږمۍ دوه ټوکړې شوې وه هغه هم د تاریخ لیکلی دوی دا هر څه ولي وو رسول صلی الله علیه وسلم ته یې څه خیال دی وایي سحر مستمر په جادو کې ډېر تکړه وي سر اشنا جادو دي کو سپوږمۍ دې موږ دوه ټوکړې کړه د دې دی باطل پروسو طریقه ده منو دې نه خو ته تنګه وو را به شي تاته به څه وایي دا کومه مسله چې ته بیانې دا په رښتیا په صحیح بخاري کې ده ما پسې یو کس راغی ما ولیدې تا مسله بیان کړې او ته وایې چې دا په صحیح بخاري مه اوشتي وبه یې خیر څه ما یې راشه به قربان زیرې ته ښیم د خپلې مکتبې نه مې کتاب راواخیستو او مې ورته کولی وکړو هر څه مې دا صحیح بخاري دا مسله دا داسې دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بس بیا دا سر داسې وګرو دا کتاب یې داسې اړو راړو وایي دا د پاکستان بخاري یې داسې موږ چې کوم بخاري پېژنو هغه یو دی یو یو د نن نه دولس سوه کاله مخکې مړ دی چې په هغه وخت کې نه پاکستان او نه د افغانستان او نه د بنګله دېش او نه د سریلنکا او نه سعودي عرب په دینو میده ملکونه خو نو اوس که نوی بخاري پکې چېرته تاسو جوړ کړی میډ ان پاکستان د هغې نه لازه نه یم خبر کوم بخاري باندې چې د مسلمانانو اتفاق د هغه دا دی ما وشتي سخل انا بس سيدي زو فالت بيا باكستان كي جيت اورا لم يلتو بخاري زان لوالا ما سيدي تو شو قال اشي غبانا لكن جدا برشتي بخاري كيشتي او شتي راش راش خيم هذا شو خي بيا بلا خبر شو ما تيو كسوي تاويلي جي بيو كتاب كي دا خبر دا او دا خبر دا او دا خبر دا شتي برشتي با شتي دا جمعه ورودو ما جيگر منزنه با کینا ستومنګه زو کو بیٹک مخکینه خبره چې تدیر کسی به سلور پینزه کاله کی وی کتاب راک کتاب مرا واغستو شو که تو خبر خو ما قرا یه رو ایزو پدی اردو خنه پویگه ما پختو خود زر نیشتی ادبو هاوی که دیزر پختو نی سبحان الله ما زر پختو کتاب هم پروتو ما دی پختو هم شتی دوائیم دینا بس نا زر براواله دیتو سوچ کې جوز لگا کتاب ته ګورو غوډه سوچ کې څه طریقې اوس بل جوړه کړم به دغه د پښتو د جدي شو کې تو کې تو ما وستي څه خیال دا وی دوه له مو خبرې دې مونږ په دین رسول نه مې ته خو زه پښتو را کوم چې ته دغه ده کنه یاره په دې مونږ نه رسول دا د بزرګانو خبرې دي او ځان کافر کولې نشو نه ځان ګرنګارولې شو کدي ذکر وکړي چې مزله راوړه نو ما خو تاسو په نو وال چې دا کدا دي ثابت کړو زه به دا وکم او کدا دي و خو زه به دا وکم او کدا دي و خو زه خپل نوم بدل کم او زه به هر څه پرې و چې مې ته و خو به دو جبو کې نو اوس ته سوي بزرګانو خبرې چې بل پوي تا ما ته په اول ورځ ویلې وې کې دې خبرو کې زما څه کار نشتی او دروغ وي ا په خپل مولا ګوټه و ځکه چې پټکې دومغه ټا چولو چې نهر پښو ټوب نشو وایلې
او په دغه ورځ باندې سوي وي دغه بزرګانو خبرې په دې موږ نه پوي او هغه ډېرې جوړې خبرې وکړې نو مو ته مې د الله بنده د الله خبرې ډېرې جوړې دي کړې دي بزرګان وي د الله نو مې د الله په هغه جوړو خبرو موږ پوي واضح دي چې تفسیر وګو ترجمه او د بزرګانو ده سناشنا جوری خبری دی جی سوک بی نبویی خیر ترجمه خیر سشتی نه در دوی طریقه ده تا یو سوای دوی و بل سوای رسول سم تاوی کلا و توی ده صفا ده اگر ده سرو زرو کزا زوی پا دی مدینه که ده غنیشتی پا دی مکه که ده غنیشتی ولی او نهرونه جوشتاتی که بکی اوبا باغونه بکی نیشتی باغونه بکی جور که کنه چینه بکی نیشتی چینه بکی راشتاتی که اللہ وی زب دامو کم و بیم نمانی زبو دامو کم اللہ وی خوبی امنا من دا یو طریقہ بل طریقہ سوا دا رسول سم سرم ماری زی کول یعنی کی بنا سکو سر را بگئے زم بیدا سی گرم گرم کو زی جی دسر گورو وی را بدا رسول سم تبیوی من خبر کو کوا خبر او دا خو پیغمبر دے وحی و تکی ادا چانا سی یری کی جی دے و سوی ورے دا در رسول سم په سنگ قسم سره راغی رسول مو ته خبر راکوا او رسول سم په مدینه کې او یو بدو راغی جمعه ته چې کله دا بدو جمعه ته راننو ته نو د عبد المطلب هغه ځوې کوم ځای کې دی ته نکړو ولا واغس رسول سلام ګور دوم راځي انسان دې مرګرو بونس کې باندې پته به نه لګي هغه ته هغه سور سپین جنا چې دا خلک جوړ درا ټولي دغه ته شو راغی ته او یزه ويزيدنا سؤال كوما غوي كو سؤال كويدا ساتج مشدد عليك في السؤال سؤال زعما دي سخت رسول سم دد لغول وكينا استوني خو اذا سخت سؤالونو كو هوي كوي اسوالونو جورو كو تشارا لي غري وي الله او بيد امغي تفصيل دينا غا حديث لازم هو حاصل دا خبر مديره پر ذکر كده چي يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم كوم را سؤال كو بي كو دي برادر رسول الله صلى الله عليه وسلم بكي چی که بنا استو خطه بایی چی ده غط مناظره بوست کی او غط بحث و بحثه با کی خبره با شورو شو ها رسول سم با توی سوائی اللہ اینا نقل کی سوائی ما کان حجتو اللہ وی نئی خبری و دلیل ده دوی سی الا قالو تو بی آبائینا کته دا وی چې پرشتیا به قیامت کې ورار سره راځي دا زموږ خپل نکي چې کوم لشي دوی د قبرونو نه پاسه وکړه دا اوس خبرې دا اوس مناظره ده دا اوس مجادله ده ګرم ګرم بر روان وي دوی را پاسه وځه او بخبل چې ګرم ګرم برانو کې بنس او موږ مناظره کوم خبرې کو رسول مو ته وایي دا زموږ خپل نکي نه پوهیږي ته به حیران شي چیزی ناشت سر پاره مورتا خبری سے شروع کر یہو طریقہ دا غوی داوہ بنا طریقہ دا غوی داوہ چی عذاب بھی ورکاو سزاگانی بھی ورکاو انشاءاللہ دا غی تفصیل پرنین درس کی نیچی کیلاو پر روان درس کی کوم چی سنگ سزاگانی دی ورکڑی مسلمانانو یہو طریقہ داوہ رسول سلم یارو پا خبرو خبرو یو یارو دیسی چی گسلی بانی گزارو که اسلحا و رکارا که یو یارو لی بخبرو که منگ بری دیسی کو منگ بری دیسی کو پدی با یارو یو طریقه دا غوی داو دیر تفصیل انشاءاللہ طور روانده مخیطا یو طریقه داو چی در رسول سم سر رابیتا پری خواد اگه تفصیل بمخی راش ابو طالب پکیم دن نو دا اگه سرم پری خواد پکی یو طریقه دا دوی داو او در دوی اخیرانی حرب استعمال کرده و اللہ سبحانه وتعالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچ کرده اگه تفصیل برازی انشاءاللہ چی یا دا پیغمبر وجنو یا تڑو او یا در ملک نشارو یا دلی کارونه که یو کول وارد نده دا دوی اگا الطریقه و پا دیوانی با دوی مقابله کوله دا چا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقابله کوله دا دوی طریقه و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ودر دوی دا پتا ولا گیرا چی با دی کار نکیی نسی جلیو کو پینزیش کسانی را جمع کرو مشاران او اغوی که نول او دیو تووی وی گورتا سو مشاران یه کار با دیسی کو چی دوی با خبرو بانی نکیی پا دلائلو دلائل دوی سردی سکو اخبرو خبرو دلائلو پا دلائلو دوی نکویی پا دلائلو دا باز من تاوی تاسو پا قرآن و حدیث نکویی پا حدیث ناسو پوئی چی پا حدیث منعلی حدیث نبوئی لبا بیسوک نبوئی
زمون كار الحمد لله القرآن وحديث سرعي دي بس ويتابع دلائل ونبوي هل وسوكو ويكو بداج واس بيتنغو دي لبا تكلفون وركو فدي طريقة باني براو بس دعوه اتفاقكو سي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بتنغو دا غمل قريبا تنغو قسم قسم عذابونا او تكلفون دا بدوية درسو دا قوري خواه مضبوط فسرت بيو كده خواه دا عام مسلمانان چه کم دي فاو كي زياد سدي کم زوري دي نو دا دوية تنغوال دا قوية تهي سننخ كاري خو مسألة صرف دادا چه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسن تنغو ده ته بسنگ تکلیف رسول زکر چی رسول صلی اللہ سبحانه وتعالی یو شخصیت ور کرده درون انسان دشمن بدیر گرمو خوش کلو بسی ورگا دی مخت بلو کتو بیا بغلی شورد اللہ سبحانه وتعالی داگر پا دی مخت دیسی اثرات چوید بلده چی شاعت پا سوک ولار لی ابو طالب ولار لی ابو طالب چی ری دا مکی پا مشرانو کی ری نسنگ با دی تنگو سی چل بکو دا دی دا پار دیو دیری مشوری اکڑی او دیر سبری موکو چلاو سنتنگو سنتنگو آخره کی بے شورو اکڑا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا چکم تکلیفون دوی رسولی دی اگر تاریخی تکلیفون دی او مسلمانان دی چکم رسولی او پا دیر طولو کی غر دشمن پاولے کی اگر سوک دے اگر ابو لہب دے ابو لہب دا اولی ورزن شورو کڑے وا کم جی کتا استاد دی جا اولی ورزن شورو کڑے وا سختی سشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسفا پا غربان اعلانو کو دو دا پاق و رزویلو وی تبایی دیستا دا پاروی دغشان چکل پتا ولگی دا غتا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبری خبری کئی نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دولونا دولونا دا ابو لہب پا دو زامن وادوی عطبا او عطیبا عطبا و عطیبا چی سنگو دا پتا ولگی دا چی دا سر دا خبری کئی نا اخپلو بچو تیوی وی دا دوان لونو والا تلاقی کئی چی دا غیوی نمرو قید او بلا ام کلثو او دا دوان پا چاوا دا شوی دی بیا دوان پا عثمان بن عفار دا منوا دا شوی گوری دا بر عزیم منز کلازیم یعنی دا یو پلار دا تا سوچو که چی دا رسول سن پزل بانی بست تیر شوی چی دولونا دا غیر کور که موتا زر سوک رشته پریده نه موتا سوکیو که سوک رسه رشته پریده یو حق ما پریدو دولونه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم آقاته با کور بانی که نازده لدی حق ویلو دلاسه لدی دین دلاسه خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دخبرو خبرو نشاته شوه نه یو طریقه دا غوی داو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده تنگولو چی ده حج پا موسم که با آقا بزی شاته گرزیدو دا لیوانه دا دیسه دا دیسه دا میو طریقه تنگولو کن او سب یعنی دومره انسان پا دیسر تنگیگی چی دا زغیر تخ که چوی چی تروانی دعوت که و شاید را بسی بل دروان دو ایده لیوانه ایده درشان یه طریقه دا غوی داوه رسول سم به تنگو پا دی چه کرد رسول سم دا دویم زوی مرشو اولانه زوی دا رسول سم کم یو دی قاسم دویم زوی عبدالله درین پا مدینه کی شیع دا ابراهیم نکره چی دا دویم زوی مرشو نو ابو لحب رامن دکڑی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی وی نصب مصب تی ختم شوئے دے وی تا پس شاعت اس تذکیرن پا دکی تا پس سوک دسر یادیم نا سکر چید انسان چکر تذکیر پا دیشی با دنیا کے نو دید زامنو دلہ سے یاد ساتھ لکی سکر چید لونو نمخ کی نصب نزی او دا علکانو نا نصب مخ کیزی اللہ سبحانه وتعالی آیتون نازل کرو این شانئک والابتر ستا دشمن چی ده بے خیر ہے ده تذکیرہ بنکی ستا خوبہ کی زامنی نیدی پاتی شیوڑی رو مرتا خود تذکیرہ سنگ ناشنا کی دنیا پہر گھٹ کے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نم موجود ده ده تذکیرہ موجود ده ده بجہل و ده بلاب تذکیرہ سوکے آقا چی لس لس زامن پینزلس پینزلس زامن آقا خلقو تذکیرہ سر سوکے نا آقا سڑے چی یتیمو او اللہ سبحانہ وتعالی وہ ساتھو او بے زامن پول پورو کواری ملشیوی لی اللہ دا غسنگ تذکیرہ وہ ساتھ لی دا تذکیرہ دا دا انسان آل ساتھ لی کیج لی انسان کی دین داری و دا کی خیل دا یو علم خبر کورا ناشنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی مڑی پسی دا مڑی عمل ختم شی خدری خبری پسی رسی یو ہاں
صدقه جاريه بچي صالحيني او عمل دغه علم كره خلق تفوله نيوبك الى ولد صالح يدعو له نيكمل بچي چيري مورلا دبر دعاګاني واري يو عالم وي چي شيخ الاسلام من تيميه رحمه الله لا معروف امام دفتولي بيجني دو ادم نو كره دو ادم نو كره او دغه دې وږي هغه بخپل بیان کړی او ما څه دومره ټیم نشي زو ادو کوم کله په علم کې کله په جهاد کې کله په جیلونو کې وفات شه په جیلونو کې دا هغه سره ټیم نو او د شاته چیرې دغه نه پرې خو دی الک زوی لور علما وي وې دغه شاته یو نیکمل امت پرې خو دی دغه پر دعاګانې واړي دي تو علما شاته بچی نه پرې خو دی دغه پر دعا وړ خو شاته یو امت پرې خو دی دغه پر دعا واړي نو تذکره چې انسان یاد ساتل کېږي د رسد لسه د علم او د دینداري د لسه په دې باندې به د خپل درس ودرو ان شاء الله پر روان درس کوم د دې نه شروع کوم چې رسول سم به څنګه تنګو او به به واقعه ابو لهب د خزي بیانو چې لغین ام جمیل او غیب رسول سم ته څنګه تکلیفونه رسول او څنګه به رسول سم تنګو ان شاء الله دا مسلې به پر روان درس کې بیانو درشن صحابه کرامو ته چې کوم تکلیفونه ملو شوې دي قسمه قسم سختی او عذابونه غوله ور کړی دي ابو ان شاء الله پر روان درس کې بیانو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.